السلام علیکم، په خیر اغلی درس ته مو پرون ورځ مونږ هایپر لینک بک مارک کراس ریفرنس کمنټ ویلو. نو هیله ده چې په دې باندې تاسو مکمل پوه شوي یا هیڅ چاته به ستونزه ونه اوسي. نن ورځ به مونږ راځو هیډر وایو. څه وایو؟ هیډر اینډ فوټر وایو. هیډر اینډ فوټر یو تر ټولو مهم او امپورټنټ برخه ده زمونږ سره. زه به تاسو ته یو مثال د دې دپاره وښیم. ربه شم ډیسکټاپ ته، ډیسکټاپ کې دومره ګن زما سره پروت ده. یا ربه، لیول ون زما سره ویکیبلری څه شوه؟ دا د لیول ون آرټیکل ته به راشم، یا بل لیول ون ګرامر زه اوس دا ویکیبلری به زه اوپن کړم. تاسو اوس ته ګورئ ښه، دا ما سره ورډ کې یو فایل جوړ شوی ده. ګوره د دې فایل په هر پیج کې تاسو ګورئ بره به څه لیکل شوی وي. دا د مسلم انګلش لینګویج ان کمپیوټر لرننګ اکیډمي دا لیکل شوی ده. او بل په فوټر دی کې فوټر نشته ده. نو رابه شم زه برته ګرامر اوپن کړم، تاسو دې کې کتلی شئ. اوس تاسو ګورئ بره، ګوره د کې یو هیډر موجود ده. ګوره دې فایل ته وګورئ تاسو. ګوره دځې کې ګوره په هر فایل سره پیج هم راغلی. ګوره دځې کې نمبر هم راغلی دی پیج، په دې کې مسلم انګلش لینګویج دا هم راغلی ده. دا په هر فایل کې تاسو سره موجود ده، هر پیج کې دا موجود ده. او لاسټ کې ګوره دځې کې فوټر هم موجود ده، کمپوزډ بای سر رفیع الله اینڈ سر محمد رسول. ګوره دځې کې دا څه ده؟ دا یو فوټر ده. دا چې زه یو ځل انزرټ کم، یو ځل زه دا فوټر او هیډر ولیکم، نو بس دا ما سره په ټول فایلس کې څنګه کېږي موجودی کې به هغه تاسو مایند پین کې ټولو کې غواړي، اول کې غواړي، اخر کې غواړي، هر قسم چې غواړي هغه ته بھی اپلای کولای شئ. تاسو صرف په یو لیا چې فوټر چې دا هیډر چې دا، دا ګوره فوټر ده بیخ کې د پیج په لاسټ کې چې راځي، او هغه چې دا هیډر ده کوم چې د پیج په سر کې راځي او پیج په سر کې موږ لیکو. دا جلا پراپرټیز لري، جلا خصوصیات د دې، او بیل کمانډز لري، بیل آپشن لري. دلته کې اوس راځو ټولې موږ وایو. اوس سمپل راځم دې کې وځه داسې کارو کوم چې لږ به زه لیکل واخلم، لږ لیکل اخلم. دلته مې لږ شانتي لیکل وکړل. دا لیکل نه پس زه اوس راځم، کله چې زه غواړم فوټر آف لایکم، هیډر آف لایکم، تاسو صرف سمپل هیډر باندې کلک کوئ. ګوره ډایرکټ پتا سره د وځي کې هیډر راځي، کوم هیډر چې ورته ورکوي هغه ورته ورکولای شي. ګوره کلک کوم، هغه هیډر به زما سره دلته کې راشي. بل طریقه دا ده چې ته کله غواړي یو هیډر راولي یو پیج دپاره، هغه ته څنګه راوستلی شي، هغه دپاره به ته داسې کار کوي چې زه غواړم چې فرض کړه دې ځای کې اوس یو هیډر اف لایکم، هیډر څنګه زه اف لایک کولای شم، اوس انزرټ کړم. اوس زه غواړم چې هیډر اف لایکم، تاسو به د پیج په سر کې ګوره کوم پیج ته اخیستی دی، په سر کې ډبل کلیک وکړه. ډبل کلیک وکړه ماته هیډر څنګه کېږي، ډایرکټ اوپن کېږي. که زه غواړم چې بیا دې نه کلوز کړم هیډر، د دې پیج د هیډر نه لاندې دې پیج کې چې دا راشه او ډبل کلیک وکړه، چې حاضر کې ته کولی شي وکړه کلیک، تر سره به هیډر څنګه شي بند به شي او کلوز به شي. فوټر غواړي راشه دې بیخ پیج به بیخ کلیک ډبل وکړه، تر سره دا بیرته کلوز کړي، دلته کلیک وکړه، تر سره به کلوز شي. نورې کومې پراپرټیز چې د هغه زه دلته ښایم وایم، نو چې تاسو دې نم کولی شئ، بل چې تاسو راغله انزرټ ته او په هیډر باندې مو کلیک کړو، تاسو تر دغه ځای کې تیار ریډي میډ ځینې تیار ورډ والا جوړ کړي تاسو درکوي. صحیح ده. فرض مثال دې ځای کې یو څه زه دې ځای کې نیم ټایپ کوم، دې ځای کې ډیټ ټایپ کوم، یا پیج نمبر ټایپ کوم، دې ځای کې زه بل څه ټایپ کوم. دلته کې تیار ریډي میډ زما سره ځینې شته. ګوره مخکې مې چې دوه خود هغه دا ده آلرېډي جوړ ده. پیج نمبر هم تاسو درکوي، که دا شانتي غواړي چې پیج نمبر تاسو خواته شو شي، هغه شانتي هم ته کولای شي چې فلایکینګ دې ځای کې نور هیډر هم شته. سو چې هر هیډر تاسو په کار وي د آلرېډي جوړ ډیزاینونه دي، صرف راشه ډیټ او د ځکه دی هغه ټایټل ورکوه. اشان دا ده، دا هیډر ده، پیجز د فارې غواړي دا ده. نو کوم قسم هیډر چې ستاسو په کار وي ته کولای شي تغیرات راولي، ریموف کړئ دې هیډر، ریموف کولای شي ایډیټ کړئ کې تغیرات راوستلی شي. نو زه راځم سمپل به تاسو ته کوم هیډر واخلم. همغه یو د پیج والا چې مخکې ما دا برته واخلم، یا دا هر یو چې خوښ وي زه دا اخلم. دا مې چې کله واخیستلو اوس ګوره زه دلته کې تیار راغلی یم، ټیپ ریس کوم، دې ما باندې تر اعظم یا بیرته دې تر اعظم. اوس دې ځکه زه غواړم چې څوکم ولي کم چې سایف، او مای ګاډ، سایف آنلاین اکیډمی دا مې ولیکلو یو ځل، بس خلاص شو کیسه. نور دې کې چی نشته. ده دا راخلم، دا شان دي لیکم، لیکل می کړی دي، سلیکټ کوم می فوج در اعظم، او دلته به داسې کار وکړم چې دا به لږ غټ شي، دا به لږ ما بین ته شي، نه ما بین دی کا او بولډ کا او نور څه کې تفی اپلای کوي هغه هم بری اپلای کولی شي. کلر آلریډي دوی ورته خپل خوښه مانی هم یو کلر ورکوي. دلته کې اوس زمونږ سره دیزی کې نورې کیسې او نخرې اوس پیښیږي. ښه، اوس ګورې زمونږ سره کومې کیسې راځي. زمونږ سره څه کیسې راځي؟ دلته کې د دې خپل ډیزاین ده، د دې مینیو ده، دلته ګوره د دې هیډر ده. که ته غواړې چې هیډر واخلې، ګوره دې کې تاسو نور هیډر هم شته.
ته غواړې دا پیر افلای کې دا هم تر پرې افلای کولای شي. ته ماته سره دغه هیډر راځي بس دې کې صرف دې خپل څوک هغه کوم انوان چې دا هغه ورته ورکا خیال دې دا دلو کوم انوان چې ته ورته ورکوي هغه ورته ورکا دا یو د هیډر. بلکې ته نور غواړې نور هم ورسره اخیستلی شي. دلته کې نور ګوره هیډر دې په کار وي وغیره دا دې خوښ نه ده بل هیډر دې په کار ده بل هیډر را واخله چې کوم هیډر ستا په کار وي او کوم هیډر ته خوند درکوي هغه هیډر ته پرې افلای کولای شي. ودو دا هیډر ما را واخیستلو او داسې کې مې راوړلو. نو تاسو اوس کولای شئ چې پوټر ته لاړ شئ داسې کې راشئ تاسو سره پوټر یې موجود دي مختلف قسمه لاندې برخه کې یو پوټر ورکئ راشئ داسې کې ته پوټر ورکه فرض مثال داسې کې زه غواړم چې څه شی انټر کړم داسې کې زه غواړم چې کمفوزډ ولیکم کمفوزډ بای سیف دا مې ولیکلو داسې کې زه غواړم چې پیجز باید راشي کله دلته به راشو مونږ ډیزاین ته ډیزاین کې به راشم پیج نمبر باندې به کلیک کړم ټاپ کې غواړي بټم پیج کې غواړي کوم ځکه ته غواړي نو تا مې چې کله راغلم دلته کې دا زه غواړم چې پیج مارجنس کې نه بټم کې غواړم خو په مابین کې داسې کې زه غواړم دا اوس ګوره زمونږ سره دې طریقې سره راځي دا پیج نمبر یې صرف سمپل افلای کېږي ښه خو دا شان زمونږ نه د فکار زه داسې کار کوم چې داسې کې زه غواړم چې بل څه ولیکم فرض کړه زه ورته نور څه که زه وغواړم چې داسې کې راوړم فرض کړه زه ورته ووایم چې شی دا وکیبلری د یار چې د آرټیکل شی وي هر څه چې د هغه ورته ته لیکي د آرټیکل شو همدا شان دلته کې راځي داسې کې چې دا یو ډیټ وغیرہ چې هر څه وي هغه ته لیکي دا داسې باندې کمفوز شوی دی یا آل رایټس آر ریزروډ یا فرض کړه دا چا پورې اړه لري ته هغه هر څه داسې کې لیکلی شي سایف آن لاین اکیډمی نه مې ولیکلو دې طریقې سره. نو تاسو دا کولی شئ پرې افلای کړئ که نمبر یې ممبر یې اوس غواړي دا ګوره پوټر وخا داسې کې مونږ سره شی موجود دي پوټر یې موجود دي خو وایي دا نه وایو داسې کې چې کله زه یو څه اوپن کړم دواړه ماته راکوئ هیډر غواړي که پوټر غواړي پیج نمبر اخیستل غواړي په ټاپ کې غواړي بټن کې غواړي هر ځای کې چې ته غواړي ځکه تا ته پیج نمبر درکوي دې ډیزاین کې ګوره غواړي د ډیزاین کې هم تاسو درکوي کلیک وکړه هلته ګوره پیج نمبر راغلو نور شیونه مکمل ونه ورک شول دې ډیزاین کې اکثر اخلي داسې چې کله واخیستل یو کتاب په سمپل لاندې راشه داسې کې تاسو وکړه کل کولای شي بره هیډر راځي داسې کې غواړي داسې کې چې ورسره ولیکي لیکل شي تا ته مشکل نشته به هر څه چې تور کوي خپل نوم وغیرہ دې لیکي ویلیکا پیجز بم راځي هر پیج کې هدا سره بچي اوسي ګوره پیج 2 پیج 3 ټول راغلو خیال دې درته لاندې فوټر ته موږ سره کوم راغلو دام سره کوم راغلو نو ټول شیزونه داسې کې موجود دي او شته. بل خبره زه غواړم چې داسې مند فکر زه غواړم بیرته لاړ شم کوم ځای ته ګو ټو فوټر ته ځم او دلته کې راځم ډیټ ان ټایم زما په کار ده کولای شي چې ډیټ ان ټایم انزرټ کی کلیک وکړه کوم قسم شکل کې غواړي دې شکل کې غواړي دې شکل کې غواړي هر شکل کې چې غواړي سره مختلف قسم شکلونه موجود دي اوکې کا ورته سره چې اوسول ډیټ ان ټایم ورته ذکر راغللو خلاص دا آرټیکل ونه ختمه اوس ما سره چې اوسو ډیټ ان ټایم ورته دلته کې راغللو خیال دې ورته اوس یو بل خبره چې ما تاسو ته مخکې کوله ما چې غوښتل چې زه په دې ځای کې فرض مثال پیج نمبر راوړم ګوره دلته کې زما دا شو دلته کې باید ډیټ راشي او دې ځای کې زه غواړم چې پیج نمبر راشي یا په دې ځای کې زه غواړم چې پیج نمبر راشي دا به زه بیرته وران کړم ګوره دې ځای کې زه غواړم چې پیج نمبر راشي فوټر خو ما تیار اخیستی ده نو راشه دې ځای ته پیج ته فوټر ته او کرنټ پوزیشن ته راشه دې ځای کې زه غواړم په کوم ډیزاین کې ته غواړې ته مختلف قسمه ډیزاینونه ګوره دې ځای کې درکوي کوم ډیزاین چې ستا خوښ وي هغه ډیزاین کې واخله زه کوم ډیزاین کې واخلم په دې ډیزاین کې به واخلم چې اول نمبر راشي بیا پیج وسره لیکلی ګوره اول پیج بیا چې زه کله دلته راغلم داسې کې کلیک کوم داسې کې زه ډیټ راوستل غواړم په کوم سټایل کې چې ته غواړې هغه هلته مختلف سټایلز ګوره موجود دي اکتوبر دغه شان تیره ته راوله اول د اکتوبر نه اوکې کوم دی اول د اکتوبر او دغه راغله ورسره صحیح شو کنه اوس به دا زما په ټول ډاکومنټ باندې اپلای کیږي بیا بار بار دې لیکل ته ضرورت نشته تاسو ګورئ برم فیچز دی زه غواړم دې ته برم دا هیډر وغیرہ چینج کوم داسې مینه ده پکار کوم شکل کې مې پکار ده په دې شکل کې مې پکار ده څومره ښایسته راغله ګوره هماغه سیف آن لاین اکیډمي وګوره اوس دې نه وړو کې کوم تاسو ته بیا بیخي بهتره ښکاره شي اوم لیدلو ګورې تاسو د دې هیډر هم وګورئ ګوره داسې کې نوم د چا کوم فوس کړی ده همدا شان د پیج نمبر راځي یا ډیټ راځي او بره دغه د هیډر راغللو شان دې لاندې وګورئ تاسو سره پیج هم شته هیډر هم شته هر سره دویم پیج ته راغلی
ټول لیکل ګورم سره راغل سمره خاصته مزدار یو زری لیکو ټول ډاکومېنټ باندې اپلای کیږي کتا سره ډیر زیات مهم دا 14 دغه ګوره کتا سو خپل خوخه باندې یو ذکر راوړل غواړي کرنٹ پوزیشن به واخلي او د ذکر الریډی شتم یو سایډ ته بل سایډ ته راوړل غواړي ځینی پوزیشن تاسو درکې باټم کې غواړي ټاپ کې غواړي هغه تیار دي ذکر ستاره فارمټ پیج نمبر غواړي فارمټ یو ته چینج کې وغیرہ تاسو کولای شئ دې نه وکي بدلون نه ولې شاول کوم ځنه سٹارټ شي تاسو کولای شئ په کوم طریقې سره لبېتی ور سره وستل غواړي ای بی سی را وستل غواړي ټول تاسو کولای شئ دا دلته کې راځم زه ته مچ سٹارټ اٹ ماته شروع کول کوم زینا اول پیج نه فرق 50 پیج تر شي ماته نه سره پیج تر شي 50 سم نه شروع کا شلم نه شروع کا سلورم نه شروع کا هر رنج شروع کوي غزنه ته سو کی کاونټ به شروع کی صحیح دا دزنم ته کول شي چې هغه پیج ته تغیرات تر کې فرق کول تاول نه شروع کی زم چې نه سلورم پیج نه شروع سي مشکل نه سو تاسو څه کوي سلورم پیج نه ورته نه دی سٹارټ واخستلو دا سلورم پیج نه دا سٹارټ شولو او بل راځو موږ ڈاکومنٹ انفو اتر بارے کے معلومات تو ورکول غواڑی یا نور سے کول غواڑی تی ورتو ورکول شی فائل نیم ورکے فائل فات ورکے ڈاکومنٹ ٹائٹل ورکے تا سٹول کول شی زو غواڑا مچے فائل نیم ورتو ورکوا وردی زی طرح غلا ماما ہیڈر کی ولاڑی ہم زبادی سیو کم چی ہیڈر کی ودری کم دا باید ما فوٹر کی ورکڑا وائے خیر رازم از زس کوم دا انټر کوم لکه خطر رازم ګورې خطر مې کړل خو په دې خطر مې ځل د دې د شین د خلک به پټر کې ورکې وتا فایل نیم ورته ورکې چې کوم فایل نیم به دا غرش کول ډاکومېنټو دی نوم دا د بدل ته کې ټول سره به راغلی اوسې ټول سره کول دالی کل کی ها د فایل نیم غوړې نه فایل نیم نو غوړم څه شی غوړې فایل فات غوړې د دې فات به درشي هغه د دې کتاب درکې چې دې کوم فات موجود یاو تا سره بیا راځي او که ډاکومنٹ ټایټل د چکم دا هغه ورته ورکړی ډاکومنٹ ټایټل خو مالې ورکړې سیف آنلاین کې دا تور کول شي لاسټ ټیم د کیچ تو غوړ ارزي کې ته غوړ هغه تور دا ورکول شي امدا شانتي هم که نور څه کول غوړ دي کې اساس سنشته د خوځې دا معلوماتو ډاکومنٹ پراپرټي کم فن نه ایڈریس وغیرہ د تاسو کې اټ کول شي کوئک فالټس دي ار ټو ټیکسټ وغیرہ د ذکر سره صحیح دا تاسو اټ کول شي خو مې تو ال فیلز وغیرہ د بکی پکچر راوړل غوړي سره واخه مونږ په هډر کې غواړو چې پکچر راوړو کنه نو ست طریقې سره مونږ کولای شو چې دې ځکه زیاده نه پکچر راوړم نو پکچر راوړل لپاره راشه پکچر باندې کلیک وکړه چې کلیک دی وکړه راشه ډیسکټاپ ته او زبر راشه مسایف لوګو ته زمونږ سره خپل لوګو ته دې باندې مې کلیک وکړو دا لوګو به زین زټ کم کړه لوګو زما سره راغله خو ډېر زیاته غټه ده دا اوس څه کوي دا به توړ کې کوي هغه نور خپل پرفیکټ ټین فری افلای شو له او دا سچا پښو چې دا سچا پښو ته به د روټیشن څنګه ورکو روټیشن ورته ورکول غواړي دا دا مې راواخیستله زه ورته سره غواړم چې دام باید راشي کوم ځکه چې ته راوړل غواړي غځې کې ته دا لوګو لګوله چې فرض کړه ما دې سر ته ولګوله دا ګوره چې زه یو ځل لاړم دې خوبي دا په هډر کې بیا به څنګه وشي ټولو باندې دا افلای شي په یو ځل باندې څه کېږي په ټولو باندې دا بیا افلای کېږي جمهوریت لوګو ته وغیرہ لوګو دي امارات لوګو دا یو خواته یو لګې بلې خواته بل لګې هغه تاسو باندې ډیپینډ کوي چې تاسو سره کوم ته خوښ وي او څوک مو خوښ دي هغه ستاسو کار زما کار نه ده ګور اوس دا خام ښکاري دا هډر چې کله تاسو دا پرنټ کوئ بیا دا شانتي نه بیا تاسو واضح ښکاریږي خیالم دورته به دې پرنټ کی اوس ما سره ګوره مختلف پیجز دي رازم ګوره ټول پیجونه تاسو سور مزیدار ښکاري دا د هر یو فایل تاسو ګوره ډیر لوکس راغللو هغه پکچر هم سره راغللو ټایټل هم راغللو فوټر هم جوړ شولو دا به تاسو په خپل خوخه خپل ضرورت مطابق په تاسو کوشش کوئ چې ځان لپاره جوړ کړئ اماده کې برابرې کړئ دغه پرې بس مشکل نه اوسه آنلاین کوم پکچر راخلي راخستل شي ته په هډر کې فوټر ته تګ غواړي واخله لاړلې په فوټر کې د کار ختم کړو بیرته هډر ته تګ غواړي دا لاړلې اوس راځم فری بي استزم او نیکست ازم د دې کې چې تاسو سره په دې کې سره چې دې تا یو فوټر وغیرہ چې جوړ کړی اوسې او ته غواړې چې ښکته لاړ شه او فورته لاړ شه کوم تغیرات دروړې دي واسطه باندې ته ورته تللی شي او بل چې ده زه ورته یم چې دا کوم د دې پوزیشن ماته شي آپشنز راکې راته ډفرنټ فرسټ پیج اولنی پیج د نور نه بدل وي مطلب دا چې زه دې کوم تغیرات راولم پر نور باندې ټولو باندې هغه غاف لایکيږي اما کوم هډر چې ما ور کړو خو اوس که زه راشم اولنی پیج باید دغه نه بدل اوسي ور هډر او فوټر دواړه زه کولای شم ګوره نشي بدل دي اول پیج کې خلک عنوانات وغیرہ شي زو راوړي کنه زه یو ډاکومېنټ لپاره هډر اخلم اول پیج خصما غند به کار چې ماتري دا طریقې سره راشي کې بسري زو اوسي بل سبو اوسي تاسو اکثره وخت خلک دار کار کوي چې هډر دی واخستلو او په ټولو باندې افلای کیږي خو ته چې اول پیج باندې باید دا هډر افلای نشي او ته په ډیفرنٹ فرست پیج باندې کلیک کوي ها چې بده کتاب په نور باندې افلای نشي ترسو ځکه چې دا باید پاول پیج کې ډیفرنٹ اوسي سو دې طریقې سره به کولای شي چې کلیک وکړي نو به دا شانت راځي بل زه ته ډیفرنٹ اورډن ایون
دی باندې کلیک کوم، مطلب دا چې جفت باندې راسي او تاکو باندې رانه شي، په تاکو باندې راسي او جفت باندې نه. ګوره جفت کې شتا تاکي نشتا، جفت کې شتا تاکي نشتا. ګوره اول کې نشتا دا، دویم کې شتا، بیا دریم کې نشتا، څلورم کې شتا، بیا پنځم کې نشتا، شپږم کې شتا. دی طریقې سره کته غواړي نو تاسو سره دا رقم ته راځي. شو ډاکومنت ټیکسټ، ډاکومنت ټیکسټ ته خو یو کې وینې خو خود خې سیدا کلیک ونه خطا کې نه هي ته کوم چې دا شو کوي هره ته شو کوي صرف پستا ته وسر په کوم هډر پټر چې تا ور کړی اگر ته معلومیږي خو کو چیر ته کور د طریقې سره تاسو صرف دا شو کیږي تم چې نه ماته ټول خټک سم خيار سره ته خو ته دا څه شو شي بل لازم هډر چې دا اندازه د سایز دا اوس ګورې دي چې د دې سایز سمره ده نه بزل غا غټ کم ستل غوازي خکر شي ګورې دي سایز دومره ده کنه تم چې دې سایز رته کم زیات کا سکول شي دا کم زیات کیا زه غواړم چې دې سایز څنګه کوم ګوره ګوره غټي خیال تور ته نازو تم چې کم دي شي کولای شي چې د هډر سایز کم کړي ها ته دا ما لوګو خو لوګو نه به تاسو ته ډېر خسته کار شي وای او را به شم زه پټر ته تاسو ته ګوره دا به زه پټر باندې اپلای کوم به تاسو ته واضح شي پته ولګيږي اوس غواړم دې چې فاصله کم ده یا زیاته ول غواړم اوس کولای شي چې کم یې کړي ګوره کته راځي صحیح ده اوس ته کولای شي دې چې بیا نور لیکل هم وکړي ګوره کته راغله ویني څومره کته شولو همدا شانتي که زه وغواړم چېرته کې چې دا فورته لاړ شي کولی شي دې فورته مې اوسې دي نه انزرټ لاین ټیپ په دې کلیک وکړه سینټر کې وی چې وی لاین ټیپ هغه یو څه وچ مخکې مته چې ټیپ څومره پاسې لا اوس مې ځونه ته غواړي ما جن څنګه یو کوم څه ټیپ پلیس کوم به کوم اثر ولري هغه ته دې نه هم کولی شي صحیح ده نوګه دا شته درکړلو سره زمونږ اوس په حال کار نشته یو ټیپ چې کر پرېس کې لاسونه به نو وسی بل وزرا شمه کلوز پټر ان هډر ما تاسو څنګه بند کانو دې تاسو کولای شئ بند کیا څنګه کو فن کیږي دې نه چې بل بر کلیک کوي دا به تاسو څنګه شي کلوز بشي ان شاء الله چې هډر کې مې دتا چې شي نه دی پری هي او نو به کې پاتې وسی نو په هډر کې نه پټر کې سخت آپشن په کښتام نه تاسو یو غوړل ځان سره کوم آپشن نه ته سخت او اکثر نه واسه ماته ولې چې دا څه کار کوي دی باندې ډیټ انزرټ کیږي کوم ځای کې چې ته غواړې ودرېګا مې غږی کې وته ډیټ انزرټ شي په هډر کې دی ودرېګا د دې کې ګور مختلف قسمه هډر دي هر هډر چې تاسو په کار وي هغه باندې راوخله هر سټا کې چې ته غواړې صحیح ده او که ته غواړې چې نه خپل ساده کول شي خپل خو خبرانی مانته کې ولې کې ښه ای ضرورت نشته چاته ته بل سو هډر واخلې تر څو نو فایل اخلم وای فایل مې چې کله واخستو ګوره بره کلیک کوم او دې کې خپل خو مې ساده ځان څنګه کوم دا نه هډر ځان ته جوړوم ګوره څه ته ضرورت نشته دا چې تیر نه هډر راخلی نو ما سختي کې سیخونه د خوستا سو یاد کړی دي دا راخلم زه تم چې خپل ځان ته جوړوم ستا هډر ته به ضرورت نه لرم ته سو کې ته وای کنه خلک اوس نشته کو سنا کو سنا خلک تاسو کې هیڅ له بل چا سره لګیږي نه یو رکی کرور چې خپل جوړوي سم ځان ته دا ځان ته سو کړو یو هډر جوړ دا هډر په ټولو باندې افلا کې چې 50 پیجم واخلم ټول باندې ګور دا فلای شو ومني ته ټول کې دا څنګه شو یو فلای شو نور وغیرہ ډیټ کې تر اوره لوړې ګور تراشه دې سره تر ازم دې کې زو غواړم چې اپتر معلومات اوسي یا بل څه وی یا پر مثال ته پیج نمبر راوړل غواړي هر څه چې ته غواړې هغه دې نه ته بیا کولای شي چې وسره راشي ګور پیج نمبر پکې راغلل نو دې کې چې کوم سټایل وغیرہ تاسو تر کېري تاسو په کار یو ته پری اف لای کولای شي او دومره چې پکې مخت نشته را سخت چې زه تا هم دا سخت دي او کار به کوي کوشش کوي چې دا تاسو کورنۍ وظیفه شو اسایمنت مو شو چې تاسو به یو دانه هډر جوړوي او پټر به جوړوي یو پیج کې جوړ کې یو فایل کې جوړ کې هغه ډاکومنت یا هغه پیج فایل چې دا یا اکس به تاسو ما ته په ګوګل کلاس روم کې اپلوډ کوي صحیح ده دا تاسو اسایمنت دا هر اسایمنت نمره لري او نمره یې به در پسې حسابيږي او د سپیکر مکه وای چې نشته د هر اسایمنت برازي امتحان کې برپسې حسابيږي د شانتیم د دې نه یو د پښتنه کوم ګوره ما فوټر دا دا ټول د ځکی کول شي تاسو راوړې د ځکی مختلف قسم فوټر عمارت وای چې موجود دي لکه څنګه چې هډر وی هغه شانتی فوټر هم شته دا موجود دي کوم سټایل تاسو خوښ وي تاسو خپل فایل لپاره اپلای کولای او کارول شي خپل خو باندې ګورډا ډیر خسته ډیزاین دا ځکه بچي اوسي ډیټ براشي پیج نمبر براشي یا په دې طریقې سره ډیټ او پیج نمبر اورل غواړي دا ډیر خاصه پټر دا تاسو کو کاروي بیا ښه چې بعد تر نو کې بس غواړم پیج نمبر مې پکار ده ګوره په کوم ځای کې پیج نمبر اورل غواړي زه ته هم چې په باټم کې راوړه او بیچ وکم ما بین ته راوړه دا باټم کې خو په ما بین کې دی اوسې یا دې چې ګور نور شته ته سټایلز درکې دا یې پکار ده وو دا پیج نمبر باټم کې راغلو سمره خاصه خپل اختیاري هم دا شاندې دا ګوره دا انزرټ کې نو ته یال تک کې راغلی یو ښه ته کوم ډایرکټ تر دا انزرټ نه موایل صحیح ده او بل چې تل تاسو یو پټر ته یا هډر تر راشي حال ته چې کل ډیزاین مينور کې غزه کیم دا تاسو سره شته پیج نمبر حال ته کې هم موجود ده نو کار په وکیا ځان به پوي کیا ځان متر نه خلاصو وي زده کیا
خو په ایڈوانس طریقے سره زده کې چې څوک د هر قسم د فوټو هیډر وواړي باید تورته هماغه شانتي فوټو او هیډر راکي جوړ کی زبر د ډاټا سکونه ټول درکو ما سره چې کوم موجود دی ته مجدا شانتي فوټو جوړ کا دا شانتي هیډر جوړ کا څنګه کولای شي جوړ کی هم دا مې درته تاسو سکور نه وظیفم دا تاسو به یو خاصه فوټر او یو بخاصه هیډر جوړوي او به هغه فایل چې دا ګوګل کلاس روم ته اپلوډ کوي او زبې ګورم تاسو نو ری بری درکو.